د رنگونو موسم د بغلان پانتون د ادبیاتو او بشری علومو د پښتو څنګ هغه مشاعره ده چې د کرونا وایرس تر خپرېدو وروسته یو ځل بیا پکې شاعران خپل شعرونه د شعر مینوالو ته وړاندې کوي. د رنگونو موسم په مشاعره کې شاعرانو غنایی، اخلاقي، سوله ییز، ټولنیز او په ټوله کې هغه شعرونه وړاندې کړل چې په اوسنیو شرایطو کې ورته د مثبت فرهنګي بدلون دپاره اړتیا زیاته ده. پماد کڑس جادو او سمندر دے او لالیا لالیا زار زل تازا شم او لالیا لالیا زار زل تازا شم وے خدایا رحم پمدرو بنا تی وگڑے پگرم پگوبا نجورے او راگیدو باتے دورے دورے تاریگی ہر یو کور ہر یو دیوا د بغلان پانتون استادان وایي ټول شاعران باید د ټولنې درد ته په خپلو شعرونو کې ځای ورکړي او هر شعر یې د منځپانګې له مخې د افغاني او پښتني ټولنې د ستونزو او روانو بدبختیو هنداره اوسي. دغه محفل ته رسیږو لږ تر لږه هغه خپل افغاني او پښتني شعور او تر ډېره پورې د خپلې ټولنې هغه درد چې نن پکې اوښکې بهیږي او نن پکې وینې روانې دي. د ټولنې ناخوالی چې منعکس شو، همدارنګه ازم او د جګړې ناخوالی، ټولنیز ناخوالی هم پکې وو، بلکې د جګړې. د بغلان پانتون د ادبیاتو او بشري علومو د پښتو څانګې مشر پوهندوی نصیر احمد طاهری وایي چې د مشاعرو سربیره وروسته تر دې به په دې ولایت کې د شته فرهنګیانو او پوهنپالانو د منظومو او منصورو کلامونو د پخوالي په موخه کره کتنې وکړي او د پښتو ادب د پرمختګ لپاره به نورې اصلاحي لارې چارې هم په پام کې ونیسي. داسې دي چې د دې مشاعرې نه وروسته به بله مشاعره بله به مناصره وي او د مناصرې نه وروسته به کره کتنه وي او دغه لړۍ به انشاءالله دوام پیدا کوي که د الله په پاک رضا وه. او د تاسو د راتګ دلته اړین. د بغلان پانتون د ادبیاتو او بشري علومو د پوهنځي د پښتو څانګې مسؤلین وایي چې په دې ولایت کې د پښتو ادب د بډاینې په موخه ګټور او مهم پروګرامونه پام کې لري چې په پلي کېدو سره به یې په دې ولایت کې تر یو بریده پښتو ادب د پرمختګ په لوري مزل وکړي.